بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جرام قتل کو سے محمد صدیق اور یو والے بیا د خپل حسنا کمیو سٹوډیو دا سرا خپل خپل خبري پروگرام کې سنگي دا معلومه ده چې زموږ پروگرام هفتوار پروگرام دا سرا خو نه زموږ چې کوم پروگرام دی دې دا سپیشل پروگرام دی ځکه چې بای کې یو په کې موضوع خاص موضوع دا به ما په کې خبر ده چې موږ سره دې دا خاص ملما زموږ نار تن سره موږ سره موجود دی خبرې به هم خپل زموږ چې کوم ګرام قدرمن ملمانه دي زموږ سره زیشان خان یو په سوشل میډیا باندې یو ډېر لوی نوم لري او ډېر زیات جانه پہچانه دی چې د جلال الله سره تعلق ساتي او ډېر زیات عمر یا زیاتر وخت یې په سعودي عرب کې تیر کړی دی. زیشان خان پروګرام کې درغلی دی. ډېره مننه ستاسو د حشنغر نیوز او موږ شکریا ادا کوو چې موږ ته وخت راکړو د خپل سټوډیو ته راوبللو او ستاسو هم صدیق صاحب ډېره زیاته مننه. یو جهان مننه. بالکل موږ سره زموږ ویم مېلمه چې هغه هم د تعارف محتاج نه دی خیال خان هم یو سوشل ورکر دی. خیال خان تاسو هم پروګرام کې ښه کړی څنګه چې تاسو ته ښکاري څنګه چې تاسو په سوشل میډیا باندې نن سبا دی چې سوشل میډیا باندې مسائل نن سبا ډېر زیات دي. دوه قسمه مسائل چلیږي څه د یو حوالے سره څه بل حوالے سره. خو نن چې زموږ کوم موضوع ده هغه د جنید خان موضوع ده چې جنید خان نن سبا په سوشل میډیا باندې په کوم ځای کې تاسو ګورئ که یوټیوب ته دی که فیسبوک ته دی یا که بل یو سوشل اکاؤنٹ ته دی تاسو ته پکې پوښتنه ښکاري یو جنید خان دای حوالے سره گپ په لګو خبرې وکړو گپ ودی سره ځکه لګو چې زموږ مسافر دی موږ زیاتره د مسافر او پردا پروګرامونه هم کوو. زیشان خان سره خبرې کوو. زیشان خان ډېر زیات مننه د وخت راکولو. دا راته وایي چې تاسو ټیم تاسو کاروبار کوم ځای کوم وخت تیر کړئ څومره پوهه لرئ خاص کر چې تاسو سوشل میډیا باندې ګورو. مون بولا گا زیاد ٹیم پر سعودی عرب پر دمام کی تیر کلوار دے شکر الحمد للہ خپل کار ہو دا ہر سال الحمد للہ برابر ہو او پر سوشل میڈیا وانے خو کل چھے سوشل میڈیا وانے پاس ٹیم رات دو سدا سی شو بارا ٹیم چھے دا پاکستان خلاف سورون ہو چھے دیر بد رد دینو دا آگے پر مقابلے کو زمانگا پر سوشل میڈیا رو ہو دو نو بیا دا آگے کی زمانگا کل چھے خبر را لے اور رو زمان سے کانٹیکو کو چې نوم یې جنید خان دی او دا هغه په باره هغه ما داسې خبرې وکړې چې دغسې زما دا کیس دی او زه تر اوسه پورې پرت یم او زما سره چې څومره دا ملګري دلته موجود دیم زما نه وانه دانې کې او زما طرف ته متوجه دومره نه راوړي خو زما له چې کم سره راځي کم ډونیشن راځي هغه طرف ته دوی توجه ورکوي. جنید خان خو لکه یو ریکوست راغلی چې ما کړی اکسپ کړو جنید خان او بیا کار وکړو د هغه جړه پر یاد نو ما هغه سره دغه یو وعده کړو چې جنید خان ورور کله زه پاکستان ته در شم او هغه ما هغه ټیم چې کله پاکستان ته لاړ شم دا خبرې بار د چړو میدا ټیم زه مسافر یم او دې ځنه په ډېر زور مو کم سنې شم کولی نو چې کله بیا پاکستان ته راغلم بیا زموږ جنید بیسه کانټي کو شو هغه ته ما چې داسې د پیسې دا اوس راغلی ما نو هغه شو موږ راځو دا کړو ډېر ملګرو د ښکارا شو او ډېر ملګرو منله چې واقعا جنید خان ته چې کمې پیسې راغلي وي نو باغې کې جنید خان دغه حق پورا نه دی ملو شوی. نو دغه خلاف موږ یو آواز اوچت کوو. ډېر ملګري دي چې کوم نا خبر وو خبر شو چې واقعا دې کې دغه کس دغه غلو ځان د خپلې لارې جوړې کړې دي او ځان په کاروبارونو روان کړې دي. بالکل دا خبره څنګه چې تاسو دې تنظیم خوایز به هم خبره بدلې کړئ سره خو دا خبره به کې دې نه مخکې غړم چې مثال یو کس باندې تاسو دا چې وایي چې زه دوه پیسې والی آیا دې ثبوت تاسو لرئ نه؟ نو ثبوتونه خو شته. ډېر ثبوتونه ما ورمخامخ هم کړو ټولو کتونکو ټولو مسافرو ټولو خلکو وکتل هغه ثبوتونه ټولو ته ښکاره شو. بل داسې د دې ویډیو ده چې د پاغې کې په خپلې ویلې چې جنید ته کم سه کم 1.80 لاکه 1.20 لاکه روپیو پورې ضرورت دی. بیا د په یو بل ځای کې یو داسې بیان ورکړو چې موږ ته څومره پیسې پکار دي هغه پیسې موږ ته په 3 چنده راټولې شوې. نو موږ او بیا د په دې کې زمونږ یو بل ورور علي خان صاحب چې هغه دا خبره راښکاره کړه هغه ته د خپل سوشل میډیا څخه کسانو جوړ کړې خدای غریب ټارچر کو کنزل بدره دی نو هغه خبره سیټ تکړه هغه کار ما سره مو کو څه کسان را پرې خو دا او کنزل بدره دی خو ما ورته دا ویلې دي چې आवाज مې کړې ته आवाज په سر تر سومه مو ته ما په کنزل ټارچر کې کو ته ما په کسان را لېږي کو ته تم ځان راکې چې هر څه کې نو زه درنه یریږم نه دا مرګ دی دا یو پیر دی یا نن مړ او یا سبا نو مې دې کیسو قطارونو د نړۍ کوم دغه حق ته دابد دنیا خان ته وصولو او ټول خلکو ته پته راځي د کم کم ملکونو نه د کس ته پیسې راغلي درې اکاونټ ته چلي دي چې باغې کې یو د نذیر نوم یې لیکته هغه اکاونټ چلي دي دي چې په سعودي عرب کې به د حق ته د بلاک او د بلاکونو په لسترو کار کوو. نن سبا په سعودي عرب کې بقاله دینه غټ کړی نه شتور بل قربان نوم یې لیکته چې نن سبا پروپاګاندا یې ډیر شروع کړی دي
دا آغا اکاؤنٹ چلے دلے دے او بل دا طاہر اکاؤنٹ چلے دلے او بل دی پا کم کم زیتا چی دورہ کردے دا دمام کے یو زیتا بل زیتا نو پا آغا زی کے دی مساپورو دوی دا دیر خر دونیشن نخ پناخ چا اللہ زرہ چا شل زرہ دا پا آغا زینو کی گرزی تری دے دا رکولی کری نو من صرف دا تا پوسکو دا وقتن اکو چیر آغا پیسی سشوی دی جنیت دوڑو دا جنیت دا حق وار کیسے کچی پا موجودہ ٹیم کی دا جنیت حالات ما تا پتا دا چو سو کور غلی دا جنیت کور تا آغا تا پتا دا پا آغا دیر خر تکلیف دے داغا والد سے پاچھے ہوئے داغا دا گاٹے وڈی سوک نشتا داغا خب آغا تا نا ملاوی یونو تا غمانگی وہ واس چھت کرے طول ملگور تا ہوئے سوشل میڈیا بانی جسم لے چیا تا تو صرف دوم رسا ہر تا ہوئے چھ تایر اور روڑا تا دا میرا بانیوں کا تا شیر اخکارا کا من کو تا تا پا دینی دی ویلی کنزلم ندی کلی سمدی ندی داغا غختان منگا کرے دا چھتا دا اصلیت را کارا کا دا طول حقیقت را کارا کا راشا کینا خبر یوکا چھتا دا شیر اندی پٹ کلی ترا مخامخ شمنتا من سر کینا کم ملگری بتائے تراس کی ابو تکین ابو تو ہوا یار ما دا شین نکڑی من من دا مطمئن کا نو ترا زین تم من مطمئن نہ نو دیرا جی بن دا پرچا دا پتہ دا کوم ملگی تا ہم دا کوم وے جی ہم ندی نخان لبارا خپل نوکری پہ ہولا خپل چند پہ ہولا خپل کاروبار میں خراب دی مان سر نو دا طاہر خان خو خیر نوکری دے جنید خان دا بار نہ دا پرے جنید خان دا پیسو دا پارے پرے کھیلا اسا کا جگہ دا پتہ جی زمانہ نوکری اس زان لدے ٹائم پر ابو مو تکلیف کے مدل تا ڈیوٹی کوا نو دین اخد راشه د جنید دا پیسې دی پاسان راځي او پاگل بیا نو چلته ورته نه استو پردې مزدوري کولې نو بده جنید پیسو دا پره پرې کو جنید دا پره نه دا پیسې څومره پیسې پتا جنید خان ته ملوشي ولا تای خان ته براوي تای خان ته جواز حساب هغه لګ درې چند په خپل ویلې دي چې ما د درې چند پیسې راغلي او د 1 کروڑ 20 لاکھ کله به وي 80 لاکھ پکا دي کله به 1 کروڑ 20 لاکھ دا باغې اډوري نو چې په درې پر درې چند دی کنه تاسو درې نیم سلو روپے دې دوه خري دي چې په پارتنران دي سلو پنځه کسان دي چې خپل مېس کې تقسیم کړی دي په ورته لکه په چای جنسې کول او کلی کله به ملیشیا ته دي چا په دغاړو کاروبار شروع کړی دي او چا په سعودي عرب کې بقالې نو ټول پیسې دي جنید دي جنید په کار په پیسو باندې خلکو کارو روان دي بالکل اسی کې تاسو ګورئ کته کو دا جنید خان او طاهر خان او مېس کې بکی بیا علي خان هم په دې چې کوم دا مسله ده په دې کې راغلي دي یو بارک یو ویل کې دبل بارک بل بل کې په سوشل میډیا باندې یو ګرین جنگ شروع دي خو په دې کې د خبر خبر په دلیل تنظیم هم سرکار کړی دي او څومره کار کړی دي خیال خان صاحب خبرې کوم دی خیال خان د خبرې دلیل چې کوم تنظیم دي د هغه یو ممبر دي خیال خان څه ویل غواړي په دې موقع باندې بسم الله الرحمن الرحیم اول هو صدیق بھائی استاد او خدای نیوز ډیر مننه چې هغه زموږ ټیم ته دعوت ورکړ بیا زیشان صاحب هم شکریا ادا کو چې را دی رال زما فرست ټایم دوی سره ملاقات شو او ریشا خبر دا چې تا یو سړی او ریدلې ني هغه سره مها مه ناس نه دا مسائل زمو مسافر رو نه چدي نو هغه صرف لیدلې دي چې را زیشان کنزل کوي یا زیشان وینا کوي زه شروعات ته زیشان نه پدې وجه کوم چې خلکو ته زیشان او زیشان د هغه خلکو د پاره قهر دی چې کم ظالمی دا هفته پر आवाज اوچتی او دا هفته پر چې وسړی आवाज اوچتی نو هغه جذباتو کې راځي هغه بیا هر څه وي ګو زو ګور ما یو په زمونږ مل تک چا کنزل کړي نو دا غي مقابله کې زیشان او ته زیشان خپل پرز ګڼلې دي چې رزل نن روته ما زما مل پسې زما جنډې پسې زما د مل زما د قوم د پښتون بي عزتي کې نو هر پښتون لا بکار دا چې هر کو او دا هر پښتون وینه جوش کوي چې رز دې بار کې سن اسو هم نو زیشان په دغه بار کې خبرې کوي بیا کنن دا مسله راغلی د جنید خان نو د تاسو ذاتی پیدا نشته پدې کې خو هغه د د زړه غواړي چې را ما د جنید خان چې کم ال بدلې یا چې د جنید خان کم حالات د کو نو هغه ډېر بے وسیدا ډېر غریبی دا او د خو خلک مزه کوي د خو خلک دا غنه پیسې چې کم والی دي نو آیا چې هغه خپل حق ملو شي که زیشان دغه د پر आवाज اوچت کړي نو د دې د پاره اوچت کړي چې را هغه ته د کم پیسې چې کوم مسافر او هغه ته ډونیشن ورکړي چې هغه ته ملو شي نه چې کله په طاهر خان او کله بل او بل زبتا سو هم صدیق وای ز په خپل په دې بار کې طاهر دفتر ته تل ما ایجنسی ته دا وی هغه کم غونډګان چې تل کې نو لیزو ته غونډګان په دې هم چې هغه د سړیتوب نه خبر نه دي نو دا زمون ملمانی زمون زیاتره مونږه قدر کو مونږه عزت کو عزت په نگاه وته ګورو چې کله زه دا غي دفتر ته ورن دا غي غلې جا دا غي غا کار کردګي مو قتل نو یار هغه د انسانيت نه وقو زمونږه سوشل میډیا چې دا یا څومره مسافر دي نو دا په جړه ډیر دوک کیږي د زیشان کنزل وته کنزل ښکاری او د طاهر خان جړه ته په دې دغه ګوري چې هغه یا چې داغه په یوشي کې پیدا نه کنا قسم په خدای کې قدم وای زه قسم خورم
چې داغه پکې پیدا نه وتا سولک شي به مخ کې د دین ته پوسو کو چې یاره طاهرمان خپل نوکری پرې ہے د صدا پاره د مال لپاره پرې ہے د دولت لپاره پرې ہے د جنید خان د 4-5 کروڑ روپې چې غلي دي دي کنه د دغه د پاره پرې ہے سوک د خپل رور د پاره سعودي عرب خپل ویزه نه خرابې نو د دا غبار بار مو په سوشل میډیا دا ریکوست کړي چې ته صرف دومره وایا کته وچ ما خپل اکاونټ نه شو کړی نو تا سره ټول ډیټیل شته کنه چې څومره پیسې راغلي دي اته سوشل میډیا ته مخامخ کا هغه خلک په مروزي چې چا تا سره امداد کړي دي هغه به مو یې چاو یا دا نه دی هغه ما یو ویډیو کتل اپ تاسو کتو ته هم دا خبرو کوم نشان دی هغه وی چې ما باندې یو ټکه هم حرام دی که ما د جنت خان د پیسو نه راشي دا څومره یې کړی نو زه خو بتا ته وایم چې دا خبره دا بالکل ټیک ټاک ده جنید خان پیسې نه جنید خان چې کوم خلک راځي د خلکو نه جنید خان هغه حق جنید ته نه دی ورکړي او خلکو چې کومې پیسې راځي هغه ته ځان جنید ته بس ولې جنید سره قسم نشته خو ځان غریب دغه دی پروت دی زه کو درته هم قسم ده هغه سره د دوا د بوتل پیسې په دې موجوده ټیم کې نشته دوی دلته کله په ملیشیا کې کله په دوبه کې کله په چاینا کې ګرځي او هغه صدام ر پیسې نه چا ډاکټر له وروړي خپل علاج کې دغه د خو غلا چې تاسو ګوره دغه غلا سو الله چې تاسو ګوره حیران بشه نو دا خبره دا ټیک دغه د جنید خان نه یو ټکنه ده والی او کوم پیسې چې د بار نه مسافر د جنید په نوم راګني هغه پیسې والی دي جنید د بس والی جنید غریب سره سړي غزان نه غریب نو قسم به دې جما جنید خان نه یو دا قسم به دې جنید خان چې چاره لګلی هغه پیسې والی مونږ به سره لانجه پدې دا چې جنید ته د پیسې چاره لګلی دا ورکړ جنید ته به دې سوال دا د خپل ځان وایي چې چونګې دې ویل کیږي چې دې ګرو روم روان دي ګرو روان ده او بیا یو خبر چې په سوشل میډیا باندې دې ځان مافي وخت دې بلې حواله سره دروغ خو خبره په دلیل سملګری دی ډیر تکړه ملګری دی ماشاءالله الله دې خالو وباد لري دا غوي او تنظیم دی خبره په دلیل چې ډیر تکړه ملګری دی ابو العالم ما درې کوشش کو چیرې دا د پښتنو پښتونو میچ خرابې کو دا په کار چې موږ کینو دا خبره ډیسکس کړو چې ما دا غوي خبره ور دي ډیر په مين اورې په خلوص ډیر خپل مشران دي رااله موږ سره کینا سره خبرو کړم دا خبرو سزا نه کړو په بس ټیک تا ابو تما دا وی چې یاره تیار خان راولې موږ په ټول کینو خدای ما غل ثابت کو صحیح ده غلط به بدی ځان په خپل تاسو د مخامخ کې خبره په دلیل تنظیم سره ما دا بالکل وعده کړی چې ما غل ثابت کو دی دی په بیا ټول سوشل میډیا ته مخامخ کې ودی پښتون ته کو زی غل ثابت کړم زی یا دروغ ثابت کړم نو چې څه تاسو وایې زه جرمانه منم کو په ما واقع کو زمانه سر کټ کوي او ما دا سر له هغه ستاسو دا ما دومره واقع اختیار هدا ور کړی په هغه کې خبره په دلیل چې کم تنظیم ملګری دی هغه مل ته تللی دی هغه سره ملاقات کړی دی او هغه دفتر ته ورغلی دی خو الله خبر دی چې هغه طرف ته سر یک شمره غلی سن دی نو ستا با خو ته پته خبره بدلی چې کم تنظیم زبر د کانټیکټ نمبر اندر کوم تاسو دا به سره کانټیکټ وکې او دا سی یو شو دا به سره مکه نو او کوم چې به ان شاء الله شو دا وې مړه واړو په دې حوالے سره صحیح شو دا روغ خبره ده نو روغ خو ما دسه ما به منه دا وخت نه نو روغ نه زما دا غزه ذاتی دښمنی شته نه به ماډه ذکر دی په ماډه ذکر البته ما و تا کنزل نه ذکر زی په خلکو کنزل ماډه کوشش کړي غونډاګان امرا دي ګل چې قسمه قسم سیاستدان امرا دي ګل دي خو ما وته ویلې چې ما د حق آواز پد کړو د حق دا خبر به حق زیاته رسومه او ما به ما هیڅ کله نه د وخت دغه ویډیو کوم زما خام اپلوډ کوم شیخ ابو حسن صاحب یو داسې شخصیت دی یو داسې انسان دی تاسو به پیژنې چې داغه مخ ته دی اوسې انکار نشي کولای چې کله غته مقام خو زما خو یو د خپل نه خبرې نه شو پاتې چې چا یو سره چوت خستی ده نو ابو ته ما صرف دا وی تاسو علی ګورم چې زب کنزل نه کوم افغانیان ته ما دا افغانیان په موضوع داغه کم چې داغه پارتنران دي چې په دې سره سره برابر شریک دي قربان شو دا نو کسان دي نو هغه به ګال لایف کړی دي او ویل دي چې ځان ما پیو او ته مونږ ما خپل نه زو تاسو ته د پروګرام دویم چې ځان ما تر حق ما پینې غو نه غواړي تر کوم چې می طرح کته کړی نه تر کوم چې ستاده اصلیت ما دی کته کړو تر مړ بشم خو ما پی بره داسې غلو نه داسې ډاکوان نه داسې خلکو نه زو نه غواړم او دا د بیخ خو خپل یو خوش پیمه کې چې چې ځان ما پیو غوښته نو هیڅ کله ما ما پینې دا وخت قربان صحیح خیال ما څه وغوړ په دې صدیق بھائی زبا تاسو یې مکه لکه مو د مخ کې کله چې الف خان بھائی دا خبر روچته کړ نو هغه ډېر تنقید نشانه شی او په سوشل میډیا باندې هغه ته ډېر رد بد دا وی پیغام لیدل دي دا خبر زکو وړ ورکم خلک چې هم خه کارونه کوي ته بلاس کلا کې هندان کا مقاله سي بالکل نو زه هم دغه خبره کوم چې کوم زمونږه مسافر دی خاص کر نه هغه ته زه دا وایم ک تاسو د زیشان سر په دې باندې موضوع باندې خبرې کول غواړئ لکه زمونږ سره کې نستل غواړئ نو بالکل دوی سره رابطه او کې ذات ته پوي کې لکه دا چې عزت تا کنزل زیشان لیونی نه چې چا پسې کنزل کوي
ویته زما خبر مکه زنه زاستا بد امور باندې کنه داسې سمتل دي خو زه اغلباز نشم استعمالول ځکه چې زیشان سره ما تاسو وی چې زما نو به ملاقات دي سره ما په لایو کې یو پیر خبرې شوې دي او بیا چې من دوی پروګرامونو قتل نو دوی چې کلم موجود چې ویني نو د حق په اړه کې خو زمونږ خلق له الله ارمان ورشي چې کسره نه لاړ شي خدای دې نه کې خدای دې کې چې زیشان مونږ نه جدا وي او بیا رستم ارمان کو مونږ له په کار دي خاص کر مسافر ولا چیرا زمون نم داسی او زوان کول کے زیشان کو انتقاس شتا چیرا اگر دا حق تا پارا لڑا جنگی گی او خپل پیسے لگئی دچا او تا پیسے ورکئی نا دچا نا سوال نا کئی دچا نا غختن یا ترو سا پورا نا کلے چی مانتا چانداؤ کے یا زدہ خپل پروگرامو نا کو مانتا دے دا پارا مانتا پیسے ہو کے خود ہر چا پر یاد اوری پاگی بانی یا زمون دا ملک خلاف سو کوازو کے اغیر لدی جواب ورکی مطلب پر یوکو مون پکار دی چی مون طول دا سر اودری گو دا حق سره او زیشان لیک چې بمخ کې تاسو ته جواب در کړی یاره کم زه غلط یم نو ما نه سر کټ کې نو دې کې نو څه ثبوت دی خو زه خو بار بار همدا یو خبره کوم چې کمې پیسې د تراغلی دي یا د ده مرګرو تراغلی دي دې دې هغه ثبوتونه مه ته کې چې یا مال 16 لاکھ راغلی دي یا 5 لاکھ راغلی دي یا 1 کروڑ راغلی دي دا خبره وخکاره شي زه وایم 4 کروڑ د ته راغلی بل وایي 5 کروڑ نو دې ولې د خولې نه نوباسي او دا هغه خبره هغه قسم په ځای دی چې هغه د جنید نه نه دي هغه جنید سره خو پیسې نه وي نو دا خبره ښکاره کول پکار دي بالکل دا به زه خپل کتو کوم چې داسې مسائل کله چې مسدا د یو سیټ نه بل سیټ نه ویل کیږي د سوچ دا مخه مخ شوی دي د دې مسائل د دې مسلې خل د دې ذات مشکل دي د نشان ادا د سر هم اخر کې دا ته مو وایي چې کوم ویل کیږي تاسو چې کوم الفاظ په سوشل میډیا باندې استعمال کیږي زیات خلک تنقید کوي دا یې باندې سوال دا تنقید چې کوم خلک کې کوم زمونږ ورونه دي تنقید دا ټول حق ته جوړي بہر حال دا اخبار خلک ما دا وچی دا لکه کنزل ډیر زیات کینو تر خو سفر ما یو پاکستانی ته کنزل نه کړی نه به وکم کنزل زما الی کړی چې کله زما وطن کنزلی زما ادارې کنزلی زما پرچم کنزلی زما د ملک مشران زما ایمان کنزلی دا غیر بعد ما په هغه ځای کې هغه ته جواب ورکړی په هغه طریقه په کومه طریقه چې هغه ما دا ویلی ما تا کوچا ذاتی کنزل کړی نو دا په ما سو ثابت کی چې ذاتی کنزل ما ته چا کړی ما وته تر اوسه پورې ذاتی کنزل پورې واپس ریپلای نه درکړی نه تایر خان پر یې کیس کی ما تا سمره ذاتی اٹے گنا چیرہ دا او کنزل بدر زو تیم زما وروري زکه ته پاکستانی کم سے کم د پاکستان دا پرچم دا خور منې کنه دا زما د پاره وای خبره ده نو تر اوسه پر مونږ نشه شوګر الحمدلله یو پاکستانی دا بده را دیني لري زکه چې زما دا وطن زما دا پرچم زما د ادارې منې نو زمون غرور دي پر سمره زمانه نفرت کی زمانه دي بد ورته نم نفرت کی بده را دي ما بي ځای چته نه دی ویلي بالکل په ځای ومه ویلي چې کله زما وطن ته وي زما ادارې هغه ځای کې ما وته بده دا کوم ضروري ګڼو ما سمه چې کله زمو چینل هم کله استعمال دي کې یو دا دي پټه سره بل بل دي پټه سره نن سبا بس سیزن شروع دی د الکان پټ کې یو دا ته هان دي تاسو په کوم ځای باندې زه کو درته یم په دې باندې زه قسم کوم چې قسم په رب چې کله ما لوم به ویډیو کړی دا دویمه ویډیو کړی دا نه مې دا چا په وینا کړی دا د الف خان صاحب نوم په کې ما استعمال کړو چې الف خان صاحب کوم به ویډیو کې ما دا غنوم کړو واغستو نو هغه یو پوسټ په شپې چې کله ویډیو پر تلې پوسټ چې ټول ته زه ریکوست کوم چې زمانو مې استعمالوې او بار بار مونږ ته ویلې دي چې زمان دا نوم مې استعمالوې دا بس تاسو په مې احسان زمانو مې استعمالوې زما چې کومه خبره وایو چې ما په الله ور پرې خړې هغه د یو حق आवाज کړو او دا خبر وخت نه کړو خو زمونږ د پښتانه ورونه زمونږ د مسافرونه ډېر پس باندې حاضر دي هغه مکر جړاګانی شو ویني هغه ګوخ کې دوی کې اېک ټن یو قسم له اکټر دې ډرامه بازیو کې مداخله دوکه کې د مسافرونه نو مسافر خو وګوره دا د وطن باندې فزړه باندې ډېر نازکی نو دا یو جواب پیړو سیدا ویلا شو نه دا د ګین انټرنیشنل غل دې ته څنګه مبارزه صحیح بل دا هم خیال خان اخر کې څه مسبب کوواله یار زه خو یو میسج یو خبره مې ذهن دراله صدیق بې دې پروګرام دا کې ویل غواړم خبره په دلیل تنظیم او بیا بټهله کې یو داسې نار پر ځند دې زموږ ته په سوشل ورک کې سو کار کول غواړي نو هغه دې د نظام الدین زړه کړی بالکل زکه چې نظام الدین یو داسې خستی دا چې هغه سره زه په سلورو دغه کې پاتې شوم تاسو تقریبا هغه ریکارډینګ لا راغلی چې کله نمبر دې دغه نه روړي نه نو زویا ما چې دا غ شان یو سوشل ورک چې پردی بچی چې هغه هغه بدبو دا هغه مړی د جسم یا دا غ حفاظت لیونه د بدو دا چې زړه ته رانی دې کوي لیونه څنګه چې مور ته بچی زړه ته رانی دې کوي بل نو زه خو نظام الدین مې ته سلوټ کوم زکا چې هغه سوشل ورک په سیمه مانو کې کوي او د بټهلې خلکو لپاره هغه باندې په هر ټول پکړه دي چې دا سي پرزم دا غي دا سي یو نوجوان
پبٹھیلا کشتا چاغه یو خو کار کیا یو خو مونږه پکار چې مونږ داسې خلکو سره بیلټری کو داسې خلک سپورټ کو د نظام باره کې خبر دزم دوه ما د پټخیل خلکو ته مسافر ته ټولو ته ګورم کوڅه کول غواړي او خدمت لیدل غواړي د نظام نه چلس دکې کوڅه د کول غواړي د نظام الدین نه یا سحر نه داسې نور نو شل ورکرا دي او ته وګوره چې پردي کورونه ګورې یا سحر شو زما وسه تعلق نشته دوا سلام کو هغه کار ته چې زه ګورم پردي یتیمانان هغه جوړ کړو کورونه هغه جوړ کړو خدمت یو کو چاله کارونه چاله گاډه نو د یا سحر غونډه خدمت وکې بیا د نظام الدین په شان چې ولېونه ملنګ سړی دی بس هر طرف ته وردانګي د خدمت یو موقع ورته ملاوي نه پرې دي نه پیسو ته ګوري هیڅ ته نه ګوري بغیر صلاح چې پیسه بل الله تعالی په نوم لګیا دي او یو جذبه د الله دی ولې دا جذبه نورم سیوا کی دا هغه په شان جذبه دی الله مونږ هم را پیدا کی او د پټخي خلکو ته دا یو میسج ورکوم چې جذبه د نظام الدین وګوره کار د نظام الدین وګوره د نظام الدین نزد کلو پر د دغه غل نه د دغه ګنکټ نظام ساته ډیر ملګری بوز دا وي چیرې دا د نظام الدین سیټ کې یا دا هغه خدای الله درزا را پر مې دا خبرو کړه چې هغه په اوبو ته وردانګي کوي ته وردانګي یو ځای نه ګوري ورزي یو جذبه ده پکې پس یو لیوانه ده شاته جذبه خو دا سیدا کنه چې دلته یو مړیو پروتو او دوی را روانو ما ته کالو کو انتظار رسومو در روانو چې مو ته کالو کو وی خیال ته مړی سره مړی سنبال کا دغه ته مون در روانو خو لګلیټ په درځو چې ما ته کړو وي زما اکسیډنٹ وشو او دا غیر پس مغه وی چې نه زبل گاډ رانی سم خپل گاډ او بو کې ملګری او بو کې او دا به باوجود هم دې به اگر اوی لرال او غمړ وجود کې خپل زخمی حالت کې نو دې نور جذبه سي نه اگر پیسې هغه ته ملایوي کې دې څو کول انعام ور کوي څو کول زو ور کوي موږ لا ز صرف او صرف غوښتنې کوم د خپل پښتنو روم نه کم چې مسافر دي خاص کر چې د نظام الدین شاد خلکو سره بالکل بالکل زیشان ویدا به کوم مهمه چې کوم یو نوی مسله کوم سوشل میډیا باندې شروع ده دا هپیره تر باندې کې کوم جماعت هغه جوړي هغه باندې سره وایي نو هغه کومه دې ټول مسافر ته ټول غتون کو تخکارک لا لاړ ما داغه نه ما بالکل قسم په قران مې ورکو چې تروس هپیره تر چې سم حقیقت په هغه حقیقت وي نو چې کوم خبره هغه کړه چې زما پیسې دې داغه سره ما سره بار مو نه یو ملګری دا غوښته چې زما شپک سره رنګيري د تیر خان سره او اوس پورې دا پنځم میاشت دی ظالم د جمعه څخه پیسې ورنه به تمه ربانو کو دې باره کې ثبوت و نو ما یو ویډیو اپلوډ کړه هغه نه بعد بیا لاړه ما خبرې تر ورته چې هغه نه ما چې کله ویډیو وکړه هغه کې ما دا غوښتي چې ورځې شام ویډیو اپلوډ کړو دوستا ما پیسې رجستر ټیم راځي نو راشه زه به تعالی دا پیسې درکم چې پښتو ورنګې دي نو ما بیا دا خبرې تر دوی چې ته دا مې ربانو کړه کوم نمبر نه چې تاسو درخان کال کړی دا نمبر ډایل کې زه درنه ویډیو کوم پاره ویډیو کې ترخانه خبرې هم تاسو ورې دي چې پنځم میاشت دغه د جمعه ته هغه پیسې او خورې او زما د ویډیو نه بعد هغه پیسې هغه ته ورکړي او خپل زه دا سوال کوم چې ترخانه هغه ته ورکړي درې سو ورنګي ویش پک سو ورې په درې سو هغه چې زه غلط چیم په حساب کې نو ته غلط چوي ته په حساب کې د بار مونږ چې چا د شپک سو ورلېګلې هغه خو نه دی غلط چوي کنه بل د بار مونږ چې سړې په بانک پیسې وروړي نو تعالی په بانک رنګې نه در کیتاله پاکستانی حساب درکې دا خو منه کنه نو دا تل خبرې تر لږ 50 شپږ موټو ورکړي دي درنګو نو زه هران دم چې دا کم بینت چې دا غزینه مته پیسې ورولې ګوزن ته پرنګو کې ورپیدا ساجي په خبره ده نو پیسې د جمعه د غاغل ته ملو شو 15 میاشتې بعد د جمعه د پیسې دا غویلو نه بعد غته ملو شو هغه ګټول ملګر ماته چې را وقته دا د اغلا کړي دا په بالکل دا خبره دا غویلو مې خلکو ته په 50 په 100% کې دا 60% خرج کم دي د اوس ما د وجهره ته په حقې ستاره خبره لښاره ځکه په دغه ویډیو کې هغه ثابت چې ما ټول ثبوت ورکول هغه ویډیو ان شاء الله داسې بر جنیت د ویډیو ډېر ثبوتونه راشي په دې بخیره کې دوه نور داسې عام ملي دي دا غیب هم څه پیان راشي نو ان شاء الله تر هغه نه پرې تر سوچ مې درته تور مخ دي خلکو ته نه کار چې څنګه اخره کې مسافر ته او دایر خان ته لاس کې میسج ورکوم نو دایر خان ته خو زما لاس دا میسج دی بار بار لاس نه بار بار غوښلاوي چې تر خانه تا ته موږ بدره دي دی ویلې ول دې بس یو ټول چې موږ په صدا بدره دي دا کارځلې نه موږ درنه یو غوښتنه کړل موږ سره حساب کتابو کې کوته غل نه راشه کینا نور ملګریم کینا وا لا کوته مذاکرات ته تاغو سم تیار دي سملګری راغلی دا غځه تا وې چې درځم ما سره کینا ما سره بده سن کینې زما سره کوم ملګری دا ملګرو تر مخامخ پکینې تب لایف سٹارټ یې زبم لایف سٹارټ ته ټول خلک وګوري چې تاسو ملامت کړنه چې څه جرمانه ودی نه مخکې مو زمانه کومه ملامت کړې جنیت حق په جنیت ته تور رسې او مسافرونو ته مدا وخت چې خدای ته وګوري مسافر تاسو په ځل ډیر نازکی ډیر زیات لکه هغه یو بچاړه او بل هغه څو ګوري نو هغه بیا نشي برداشت کولی چې یاره دلته ظلم کیږي نو هغه ته چې داسې ګڼ کفانو نه تایر پشان نه ځانو ساته نظام الدین به شو یا سحر شو علی خان شو داسې نور کوم چې تاسو ګوري چې سیکړې دي سیدکاره کړې دي او
کاری تاسو ته نور تاسو خلکو سره مرسته وکي او درې یو سره خپټ لګا بالکل سنگ تاسو کرے دیشان خان خبر ہے تاسو وایي خاص کر طاہر خان او جنید خان بارے کی او ظالم خان بارے کی کوم چې کومه خبر شوی هم دا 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 مسله به الله حل کی زما پر خیال کوم چې کله وی یو ځای کینی خدا دا چې چې غل نه بچا نه مې دی غوځ بیا غل نه بیا به ما مخ کې ورو ته هم ډیر زیات ګران خبر دا خیال خان ډیر زیات مننه وخت را کولو نشان مې تاسو هم ډیر زیات مننه او ان شاء الله بار بار تاسو را واړو استودیو ته زموږ راځي ډیر زیات مننه ان شاء الله خبر بدل چې کوم تنظیم نه هوي سره به هم پروگرام کو پدی حوالہ باندھے چکم دا مسئلہ شروع دا پدی بری تبسن کو دا مسئلہ با ترکم مزید دا دی با اختتام پس کی بری بہم خبر کوئی چلا نیکس پروگرام کے بعد اس طرح مہامکی کو دھاوی مائی جاتا کے سر ٹول ٹیم دلوی اللہ فامان